شیب ده یو عظیم شخصیت او د سیرت ترپه اشاره وکړه چا سید ابن معاذ رضی الله عنه او پای کی صرف دوه خبري ذکر کوم یو دا چاغه ته محترم شیخ اشاره وکړه چې په دغه عمر کې د داسې کارونه وکړو چې الله سبحانه تعالی عرش خوځید دغه د پاره یا دغه د مرګ د پاره د دیرش کالو په عمر کې د اسلام قبول کړی او د شپق دیرشه او د دیر رشکاله په عمر کې د شهید شوه نو دی نو شپق کړی دی یو وكاله دی او باز یی دینم کم ذکر کای پری د عمر لپاره مدته کړه الله سبحانه تعالی د عمر مضبوطه رابطه جوړه کړه چې کړه د وفات کې دونه د الله سبحانه تعالی عرش خوځیت او ملایکته د جنازی لره کوشي او به دب کيده خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کړه د خخو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د د خخو نه بعد تکبیر وي صحاب کرامو تکبیر وی بیا رسول سم تکبیر وی صاحب کرامو تکبیر وی بیا رسول سم تکبیر وی صاحب کرامو یی صاحب کرامو کدا کمالو چې دیوب در رسول سم نه دی خبر دی چې تاسو کو ته بیلاری وکوله لکه نو سبا ډیر خلک بانی جوړی چې در رسول سم په خبره عمل ونی شي او غو ته بیلاری کوله بیا غو یا رسول الله تکبیر تاسو وی درې پیری رسول سم تکبیر مې بد دی وږي چې تاسو په دیرو بنه قبر راتنګ شی او لو نجا منها احد لنجا منها سعد او که د دې قبر دراتنګې دونه څوک بچ کېده نو سعد بن معاذ رضی الله عنه د دینه بچې دګي زمونږ د لپاره درس ته چې د قبر دراتنګې ده چې په سعد بن معاذ رضی الله عنه تنګ شېدنو په اوته باندې بم راتنګې دا غې د لپاره تیارې او د غې د لپاره د دې عمل او د دې کوشش پکړل چې سعد بن معاذ رضی الله عنه چې کړه په شپک کال کې یا په وو کال کې هغه د الله سبحانه و تعالی سره داسې مضبوطه رابطو جوړ کړ چې ملایکر کوشش وی د جنازې او الله سبحانه وتعالى عرش خوځي دمو سبته کیسه صفات او سويچته انسان بو نو خو سوسن زوانانو ته دنه سيحت چې د خپل قدرتو غرزوي الله سبحانه وتعالى دې مرته فقره چې موږ ساده شاد ابن ماغرب رب الله ان بخشي قدم روان شو